واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یو خو نن ربیع الاول په حواله باندې میلاد النبی یا بار ربیع الاول په حواله دی پروګرام. دویم دا چې 6 ستمبر دی یوم دفاع د پاکستان، او دریم دا چې تاسو چوټي وا او تاسو بیا راغلی یې. ابراهیم ابن ادهم یو غزبرګ دی، نو دی بادشاہي پرېښوه، بوډا شوی، دغه شوی، فقیر شوی، چېرته په یو دغه باندې پېښ شوی راهب باندې. نو هغې راهب له به غیبي رزق راتونو ابراهیم به ورسره خوړ. نو هغه راهب ورته ویې نیکه ته راغلی ډوډۍ خورې زما سره، ته پکې مې وپېره زموږ مېلمستیا وکړه که نه. نو ابراهیم ابن ادهم خو زبرګ دی، بادشاهي پرېښې ده، ښکلی بچی و، هغه په طواف کې ورسره یو ځای شوی، ډېر ښایسته و، د ده زوی و. نو ده چې وداسې کتل، نو د طواف کاوه د خانه کعبې، نو خپل بچی ولید، نو خپل ملنګ ته ویې دغه هلک چې دی زما غالبا زما زوی دی، ورشه ته ورسره خبر وکړه. هغه ورته یاره زما بابا چېرته ورک شوی دی او زه وامه چې ما یو پرې ولیدې. نو ابراهیم ابن ادهم د خپل بچی تړاو شو، چېرې زه پسې ورغلی. نو بیا وی چې جس چیز کو خدا کی رضا کے لیے چھوڑ آیا تھا اب پھر کیوں ادھر لوٹوں، لکه بچی پسې م پرېښو. نو راهب چې ورته دا وی ته روټۍ راوړه، نو په هغه ورځ باندې ډېر ښه سړي به روټۍ کړي. نو هغه ډېره ښه روټۍ وه، د میاګان په روټۍ کې ډېر ښه، نو غالبا ستاسو پرنسپل به کړي، روټۍ یې ښه کړې ده. نو دا دغه چې دی راهب دا خو بوډا دی، دی خو پخوانی دی، او دا بل خو په موجوده ژبه کې چڼی دی، لکه چې نوی سړی راشي. نو راهب خدای پاک ته ګیله وکړه چې خدای پاک زه دومره موده نه لګیم، ستا عبادت کوم، ذکر کوم، نو زما په ورځ باندې سا ګپی تې راځي، او دا پرونی چڼی راغلی دی، نو د ده په ورځ باندې تا ډېر ښه کانه راولېږله. نو الله پاک ورته ویې چې هغه خو پسې بادشاهي پرېښې، تا پسې څه پرېښي، تاسو پسې نن بادشاهي پرېښې ده. چې سړی بادشاهي پرېږدي، چوټي خو خلکو ډېره خوښه یې که نه. نو انشاءالله چې دا پروګرام به نسبتا زیات د بل خالي په مقابله کې یا د جمعې زیارت په مقابله کې زیات برکتي، ځکه چې تاسو ابراهیم ابن ادهم په شان پسې بادشاهي پرېښې ده چې څومره قرباني ورکړې دومره شی بیا ډېر زیات مزیداري. د ماشوم تلاوت وکړو، وما ارسلناک الا رحمة للعالمین، ډېره زبردست خبره ده. په دې لږ کنسنټریټ کوي چې رحمة للمسلمین نه دی ویلی، رحمة للبنیرین نه دی ویلی، رحمة للنرسان نه دی ویلی، بلکې رحمة للعالمین ویلی دی. یعنې د هندوان چې زموږ سره دي، د انګریزان چې دي، او دا څومره چې کافران دي، او دا څومره افریقې والا دي، په دنیا کې 3 قسمه خلق دی. یو زیړ دي، زرد لوګ، دا په چین کې دي، په ملایا کې دي. یو تور دي، دا په څه کې دي، تاسو افریقا کې دي. او یو سره دي، دا په یورپ کې دي. زرد او سفید او بلیک، دغه درې واړو ته چې کوم دی یا ایها الناس وایي په قرآن کې، دې ټولو ته دا خبره ده. وما ارسلناک الا رحمة للعالمین. دا اوس تاسو سره ډاکټر مایکل هارټ اواړډ دی پړاول، دا زموږ دپاره ډېر زیاته د فخر خبره ده چې هغه په خپله د 100 چې 100 کسانو هغه دغه کاو ګریډینګ کاو، نو هغه عیسائی دی په خپله. د هغه له پکار دی چې د مسلک پابندي کړې وی، عیسائی په ټاپ کړی وی، خو هغه بیا رسول الله په ټاپ کو، بیکاز هی واز د اونلی سکسیسفل پرسنالټي in both the religious field and the secular field. کم سړی چې په سیکولر فیلډ په دنیا کې په دغه کې، دیو جن زمونږ دا یو دعوه ده چې په دنیا کې څومره غټ خلق تیر شوی. ګوره الیگزینډر تیر شوی دی، سکندر اعظم چې ورته وایي، افلاطون تیر شوی دی، اکبر تیر شوی دی، زمونږ اوس اوباما تیر شوی دی، دا ټول خلق غټ خلق تیر شوی دی. خو په هر فیلډ کې د هیچا کارروایي نشته ما سوا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه، چې ایچ اینډ ایوری فیلډ هغه چې کوم دی هغه کور کوي تعالی. لکه مثال په توګه لکه پلانې ډېر ښه زبرګ دی، وایي ښځه یې وه، وایي نه، نو د خاوند په حیثیت دغه کردار نشته. نو وایي پلانې، نو وایي بچي وو، نو وایي نه، نو د پلار په حیثیت یې کردار نشته. نو کو فرض کا داسې هر سړی چې ته ګورې بادشاهي کړې ده، نو د بادشاه په حیثیت یې کردار نشته. نو ګدایي کړې ده، نو د ګدا په حیثیت یې کردار نشته. دا واحد شخصیت دی چې په هر شخص په هر حیثیت یې کردار دی. نو یو لفظ تاسو ته هم دا لږ آسان دی، دا بلکې سیرت جو ہے یہ سنانے کے لیے نہیں ہے، یہ اپنانے کے لیے ہے. مونږ چې نن دلته کومې خبرې کوو که نه، یہ اپنانے کے لیے ہے، سنانے کے لیے نہیں ہے. نو اپنانے کے لیے ډېر آسان چې ته په خپل فیلډ کې فالو کې،
نو دوه واقعیت شو. یو پر یو چیست سپیشلیسټ نو هغه په یو میډیکل کالج کې پروګرام نو هغه د چیست د ډیزیزز د خورېدو ریزنز بیانول. هغه دا وی چې کوم سړی بې ځایه توکي او هغه توکلو نه بیا ټوبرکولس جراثیم بارته وځي او هغه جراثیم بیا واړه لکه مثلا یو سړی دلته خراش کوي توکو نو واړه پکې لبي کوي هغه وړو کې پلاس ولګاو نو هغه بیا خپل واړه هر شی خپلې ته وړي نه خپلې ته وړ نه هغه ټي بي جراثیم به هلته لاړ شي. تاسو کوشش کوئ چې توکي ما نو ما ته سره ته حدیث و ما په هغه موقع باندې هغه ماته یې مې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلو چې تاسو توکي ما چا چې توکو فکفارتها دفنها دا د الله د رسول الفاظ دي. کفاره به ورکې کفاره جرمانه ته وي جرمانه به ورکې او دا جرمانه د دې دفن کول دي نه خاورې په واچو. داغه ماته مجھے اس حدیث کا پتہ نہیں تھا آپ نے پورے لیکچر کو ایک حدیث میں جمع کر دیا. نو هغه دغه یورپین کنټریز کې دغه یو لیکچرر دی نو هغه د موټیویشنل سپیکر دی نه هغه وایي زه په ټول کنټریز کې ګرځېدلی ما نو هغه یو لفظ وایي چې یورپین یونین هیز ډیسایډډ د یورپین یونین اوس فیصله کړې ده چې علم باند او باونډریز نشته حد نشته با د وړوکوالي نه تر مرګه پورې به تاسو علم زده کوئ. نو زمونږ یو مشر دی ډېر ښکلی سړی دی احمد نومې دی په هغې لیکچر کې هغه لاس دیزې کو هغه ورته وټ ډو یو وانټ احمد هغه آی وانټ ټو ایډ وی څه شی پکې ایډ کوي وی دا وی زما پیغمبر مخکې نه دا ویلو د 1400 years ago چې اطلب العلم من المهد الى اللحد. وی اوهو وی هغه زما سره وعده وکړه چې نیکسټ ټایم ایچ اینڈ ایوری کنټری کہ زلار شمزہ رسول اللہ دا حدیث زبدی سوام کہ مسلمانوں کے پیغمبر کا کہنا ہے کہ آپ مہد سے یعنی پنگوڑے سے زانگو چوتمویو زانگو سے لحد تک علم حاصل کرے. اگر خلق مات آتا دی دیو جن عربی دغره د اقبال شعر دی غالبا ہر کجا بینی جہان رنگ بو ہر کجا بینی ذهاب رندگی یا زنوری مصطفی کلا چې هر ځای کې ته رنگ یعنی خپل رنگ دی چرته ولید پینټینګ دی ولیدو دام نور مصطفی دی وی دا پینټینګ څنګه نور مصطفی دی وی کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په پټوانو پابندي ولګوله چې تاسو به بوتان نه جوړوي نو ستا صلاحیتونه چې د پټو د جوړولو کوم هغه اوس بل طرف ته ډایرکټ شو ځکه چې جب ایک راستے پر آپ پابندی لگا دیں تو وہ خواہش 100 راستے آپ کے لیے نکال دیں گی. نو هغه له ناغي پینټینګ شروع کو نو دومره خولي پینټینګ زې په زې وشو وې تیرې چین نه یو لو خیراوړه پاغه به سور راخ کړي او ته د مسلمانانو د زمانه الوخي چې باغو جوړول پتیلې متیلې هغه تو ګور پای بخپله ګولي یا بخپله ونی ځکه په سور خطابه باندې ولګوله چې خرا سور به نه جوړه نو دغه مسلمان ذهن خو کار کاو هغه پینټینګ ته لاړو نو دیو جن مسلمانانو پینټینګ په ټوله دنیا کې مشهور دی د دې نه خ پینټینګ نه نو یا زنوري مصطفی کم ځای کې چې تسخینه نو ته پوهی چې مصطفی سره به د دې تعلقي یا در تلاش مصطفی یا د مصطفی په تلاش کې دی دا به ارو کمپلیټ کیږي نو چرته چې یو ښه حالت ته ویني د دې سره به د مصطفی سره تعلقي دیو جن زماستا ټول تصور و پدی چې د مجلس نه پاسو چې مصطفی تر طرف نه موږ ته کم کارونه ملو شوي چې هغه موږ په خپل پریکټیکل لایف کې راوړو ځکه ما تاسو ویلو چې سیرت سنانے کے لیے نہیں ہے بلکہ د دویم سره تاسو وایي اپنانے کے لیے چې تاسو په ذهن کې دی چې اپنانے کے لیے ہے موږ ټول سیرت پدی چې رسترګې دي سی وي او ګیره مبارکه دي سی وا او خوشبوئی به داسې تلا دا ولې موږ سافت کارنر خوخي کم ځای کې چې خخ کوله اي سي کوله بلډینګ خو چې کله کې هارد کارنر ته سافت کارنر نه توځي ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم روزه خوخي ویندا سړی دې دا سټو غري موږ وایي کنه لکه وی چې تکلیف راشي نو موږ یو بل تر اخذ سوایو بلکې زموږ د تبلیغانو موږ ته سوې سره کا دوه رکعات سوکا نه پالو کا حالانکه یوازې دوه رکعات نه پل نه 2 روپۍ سوور کا هغه لګ ګرانه ده دینه کنه نو هغه مونږ نه وای ځکه دا صاحب کار نه دوه رکعات نفل او دا بل هارد کا دینه بل هارد کا نر سره نن سونی سره اخذ نسی نفلی روزه ونی زنام لګ هارد کار نر ده کنه حالانکه د صدقې دا ټول قسمونه دي نو مونږ صاحب کار نر خوخي هارد کار نر نه خو نو مونږ سس قوم یو نو د سستینه د ځان بچ کول د پاره مونږ به هارد کار نر طرف ته زو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ګورا مکی زندگی سور ودا تاسو ته 13 years پیغمبری او مدنی زندگی سور وا 10 years 23 years ټوټل
13 ایئرز کې اول چې هغه کم کارونه کړل مکی زندگی کې د مکی زندگی په کله شروع شو 40 ایئرز 40 سال عمر یو د 40 سال نه مخکې چې هغه کم کارونه کړي دام د غدي چې تر هغه اتباع وکړي ځکه هغه خدای پاک مخکې ردینه تیار کړو الله تیاری یو سره کنه هغه باندې ټریننګ کوي ته خو نه پوهیږي چې سره تیاری دا الله په منصوبه کې زما سره منصوبه کې دا فرق دی چې ما ته خپایو الله وي مړه ته نه خبره کوس موسی عليه السلام چې مرګ ته شو نو سوره به خپاو سړی په سوکواله نو مړو دا غي برکت چې هغه سکه بیا تختیدو چې تختیدنه په چا پیښ شو په شعیب عليه السلام چې شعیب عليه السلام پیښ شو پیغمبري او ته میلاو شو پیغمبري ته خنوا نو دیو جن اقبال ویلو چې کلهږي ورځ اگر شعیب آیه میسر کلهږي ورځ له شعیب غونتی استاد ته میلاو شي نو شعیب له سکه ولس کاله ولس سره ولو تاسو یاد دي بیزه نو شبان دیتا ہوئی بیجو تو بیزوگر تا شبان ہوئی کرا اگوی شبانی سے کلیمی 2 قدم ہے التا شبانی والس کالا بیا پیغمبری میں لوشوا اس دا اللہ منصوبہ وَلَقَدْ جِئِتَا قرآن کے خدای وَلَقَدْ جِئِتَا عَلَىٰ قَدَرٍ یا موسیٰ موسیٰ ترے یو پروگرام تحت راغلے اننی انا اللہ ز خدای یما خدای وسره خبرې کوي فخلعن علیک دا سپلی دی وباسا انک بالواد المقدس طوا دا وس کوبر د موسی علیہ السلام ته ابتدا نه پته چې دیسی بکیږي جو خوشاله بوا غریب خو د لود وا سټډیم وا ادا ونه د لاندې ناسو او رب انی لما نزلت الی من خیر فقیر خدای ما ته خو ډیر محتاج یم نو خدای پاک وسره خو کړو نو کله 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 سه مصیبت راشي کنه سړی په نه پويږي او هغه کې یو خیری نو خدای پاک په دې کوم څه خیره چولې نو ما ته به دې ته ګورو چې د هر کار چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخکنه د 13 سال د توام په دې کې سلور کارونه کړو دا به د یادول لپاره اساني یو خدا چې پیغمبرانو مخکې پړمبه څه کار کړو زما په ټول بیا پی کرتا تای ځکه چې بیا دا ډېر په فرنٹ کې تاسو کنه دا تاسو شاته کې نو هغه کې دا دی چې دغه پړمبني دغه چې وکنه دغه مخکې نو بيزي سره ولې د بیزو له سرولو غټه فائدہ دی چې ګډه یو طرف ته زور کوي بیزه بل طرف ته زور کوي چې څوک بیزه او ګډه سری نه غړي ډیر صبر کوي نو صبر کنټرول پکې واچاو نو د الله پر رسول کې لکه مخ کولو تربیت کوي به خپل نکته وي چې ستا په دکان بابا ترته وي چې ستا په دکان کې بزکینم دینه دا پته لګي 8 سال 10 سال کې عمر چې رسول الله سلام دا کار کاو نو هغه کې خودداری وا په چا بوج کېدنه زما سره لپاره پریکټیکل پوینټ دا چې کوشش وکړو چې په چا بوج نه یو مونږه ټوله ګیلې د پلار نه د تر نه د مشرور نه چې د په ملایکه ناسته مال خپل موبایل لاونه لګو ته خپل ځان خپل کاری چې په بل چا بوج کېږي دا سبق چوینده لګا دا نو په چا بوج کېږي نه ځکه چې از نور مصطفی په چا بوج کېده نه نو بيزي سرول سمره ګران کارو نو بيزي و سره ولې نو بیا په دکان کې کې ناصر سوره ګران کارو نو بیا په دکان کې ناستو نو چې لګ لوي شنو به تجارت شروع کو په دې ملایکه چې سوکی کنه چې بیکار راشم کوته ولې وې د زمنګ مونډل نو رسول الله مونډل دیته وې چې کیپټل سرمایه ستاسو ته په کار شروع کې رسول الله سره سرمایه نه و نو کیپټل ته چا پرووایډ کو حضرت خدای جای بھائی هغه پیسې زما دي او ته په تجارت شروع کا رسول الله صلی الله علیه وسلم په بزنس کې دومره تکړاو چې لګي ورځې پس چراغه نو خدای شي ته دومره زیات پراپټ راوړ چې هغه ریا نشو نو چې هغه ریا نشو د ټول نه قیمتي انعام هغه ورکاو نو یو وخه ولا ورکړه ما په خیال وخه بوس په 8000 روپۍ کېږي نو چې یو میاشت لک کارو کې او یو وخه ولک روپۍ ته میلاو شي د دې مته چې میکسیمم پراپټ هغه ته میلاو شو اور بیا مشہور شو دا ولې وہ کسی پر بوجھ نہیں ہونا چاہتے تھے جیسے بچا باندې بوجھ نشم نو دا نو تجارت چې وکړو په تجارت کې پبلک ډیلینګ بیا به تبلیغ اساني دیو جن په ملایا وغیرہ کې څومره مسلمانان چې دي در تجارتیانو صحابو د لاسه دي هغه ته تجارت لتلیو او الته کې شو کړي وا چې مونږه ټیک خلق یو نو خلق ته کې کسو هغه ته دغه ډیلیوري کیسو باشو می کېدو په ملیشیا والا ایریا کې خبره ده د چې ډیلیوري کېږي نو دله اوس پیسې پکار دي ځکه چې هغه ښځه به 50000 نه په کم پاغه وخت 15000 کا نو رنګي وي نو 15000 رنګي نه کم باندې ډیلیوري نه کوي د سره نشند کالې راغسته د کورنا نو هغه زرګر لوړې نو زرګر ته چې دا پسو والے هغه وځي په 3000 نه ما په 15000 نه لم نو دی عرب تاجر لرا وړې نو عرب تاجر وته وي دا خو 25000 روپو یا 40000 روپو کالې دا ته په 5000 ولې خرڅه وي زمون کړه ډیلیوري دا او ډاکټر سے بھی بغیر داغه نه کوي لیډي ډاکټر خو ډیره سخت دی نو هغه وای چې زین کو نو زما خو بل مجبوری نشته نو هغه عرب تاجر وته وای د څه چلو کا 10 کالې د کور ته وسه 5000 روپے به قرض درکم
ستا سره چې کله وشي نو بیا مال راکې دا مخر سوا ناغار یک شوی دی ناغه ورته وی دا ولې ته دا کار کوې ناغه ورته موږ مسلمانان یو زموږ یو پیغمبر موږ د عربو نه راغلی یو موږ ته ویلو چې د خلکو سره به همدردي کوئ او د خلکو په لاس ورکړئ نو هغه به ورته نه وي چې مسلمانېږم نو دا د انډونیشیا د ملیشیا د خلق د دغه خلکو د لاس مسلمانان شوی دی نو دا تاجر نو تجارت رسول الله صلی الله علیه وسلم کړو خلکو ته د تجارت چل خولی نو دغه نه مخکې د پیغمبرۍ د میلاوېدو نه مخکې تر تقریبا 35 ساله پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو دنیا ګټله کار یې کاوه او اخلاق یې خپول هغه اخلاق دومره ډیرو چې حضرت خدیجه به هغه ته ټسټیمونیل ورکو ولې ورکو حضرت خدیجه به بارکه چې موږ ته پته دا بوډۍ وه یعنې بوډۍ نه وه خو ایجډ وه 40 سال عمر د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې 40 سال عمر دی دې سره واده کوي پیغمبرۍ نه مخکې 25 سال عمر دی د هغې 40 سال دی نو هغې عمر ته زیات دی کمې ښځې چې عمر زیات وي هغې تجربه زیاته وي چې تجربه زیاته وي په هغې کې ټالرنس ډېر وي نو هغې کې ټالرنس ډېر نو رسول الله صلی الله علیه وسلم څه کوي دی غار حرا ته ځي و چې تقریبا 15 کاله دی مسلسل غار حرا ته بتو ستوان به وړل او هلته به هغه خپل وظیفه کوله چا به سره خلاص شو بیا به راغی نو چې کله ته جبریل میلاو شو په ده باندې وحی راله نو د دې وحی نه پته لګي چې د ټول نه قیمتي وحی چې دا هغه ډومبی وحی سوه اقرا نو زما سره لپاره پکې سبق دا چې کتاب زه رالم نو دا خدای ویلي چې اقرا اوس یې پړ لو نو رسول الله ته ما انا بقارئ زه نه وم نو هغه ته اقرا دا اوس پردی سړی دی پردی شخصیت دی نه پیژني ډومبی ملاقات دی دته خو پته نشته که دا جبریل دی نو هغه ته اقرا نو دی ما انا بقارئ نو ته بیا وی اقرا دی ما انا بقارئ نو هغه ته وی نه کنه باسم ربک نو چې کله رسول الله باسم ربک اورېدلې نو هغه شروع کړی دینه دا پته ولګېده چې کم علم هغه تا د رب سره میلاوي دې ته علم نافع وي هغه به کې او کم علم چې تا د رب نه لرې کوي هغه به نه کوي لکه پالمسټري پالونه ګوري که نه بعضې خلک نو دې د رب نه لرې کېږي دا یو علم دی که نه یا یو سړی و چې ستا په نزد هغه موږ په د ښځې ګرځي نو هغې ښځې ته هغه پالمسټر وایي ستا په نصیب کې یو بنده ناغه ولا په دغه ور کې نو هغه بیا لګي نو بیا د غیر لپاره تعویذونه کوي نو دا چون کې دې علم دی یا د توتیانو باندې چې د لپاپې رالي نو هغه سړی په توتیانو لپاپه راغسته نو هغه وایي چې ته 100 روپۍ لې وایي چې ستا نصیب معلوموي هغه وایي 1500 وایي زه به دله 100 روپۍ درکړم او په دې باندې ته لپاپه راواله د ځان دپاره چې د دې پلیت کار نه به تا خدای کله خلاصوي ما څه کې خو ستا سره غم دی چې ته په دې ګن اخته نو په ګن باندې لکه خلق اخته نو د کم علم چې تا لرې کوي نو زما سره لپاره سبق شو چې هغه کتاب به ته ګورې هغه اخباري ارټیکل به ګورې هغه فیسبوک ارټیکل به چې تا الله ته نږدې کوي خو چې کم کار تا د الله نه لرې کوي نو دا خو دغه شو که نه دا علم غیر نافع دی دې نه به بیا ما تا ځان ساتو اقرا باسم ربک الذي خلق کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی اوس تاسو ته ټسټیمونیل ته ګوره چې کم کارونه رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي نو حضرت خدیجه ورته د خدیجه اهمیت ته ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبي ده د فاطمه به مور ده د رسول الله ډومبی ټبر دی رسول الله پسې خبرې چې کله وفات شوی و د اخره پورې نه یېرېده جبریل یو پیره راغی نو خدیجه را روانه وه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جبریل وی خدیجه را روانه ده او خدیجه چې راشي ورته ووایه چې جبریل راغلی او الله وی چې زما سلام په خدیجې ووایه یعنی this is a great thing کنه چې هغه ته دا خبره میلاو شوه او چې تر څو پورې خدیجه ژوندی وه نو رسول الله بل واده نه و کړی دغه خدیجه چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم پریشان راغی ناشنا سړی ورته میلاو شوی ناشنا چل شوی نو هغه زور ورکړی اقرا باسم ربک الذي خلق راغلی په هغه د هغې پرشر شوی نو هغه خپل ټبر ته وایي چې زه میلونی ما له څه کمبل ممله واله زه خو یېرېږم په ځان باندې نو تاسو د هغې الفاظو ته ګورئ والله لا یخزیک الله ابدا زماری په خدای قسمی که ته خدای چرته وشرمولی خدای به تا چرته نه بې عزته کوي دا د ګریټ وومن سټیټمنټ دی که فرض که زمونږ زنانه وی نو مونږ به څه به وي چې ښه مې راته ویلو چې په غرونو مه ګرځه نو ته ګرځېدې دغه به دې جوړېده نو کور ته راځې نه او په دغې سرې نو دغه به دې جوړېده نو داسې به یې نه وي یا به یې دا وي چې وا خدای میراته شومه چا پې څه وکړو چا به پې کوډې کړي نو دا یې نه وي ګوره زما ستا په زنانه کې او د هغې کې دا فرق دی نو ډومبی څه وایي تسلیندې وجه نه دا پته ولګېده چې د بهترین خاتون دا نښه ده چې هغه به د کور د خپل خاوند پرابلمز مینیمایز کوي میکسیمایز کوي به یې نه اته وایي چې هېڅ غم مه کوه پریشانه کېږه ما خدای به خیر کړي نو دا نیم غم د هغې کم شو نو ورپسې څه وایي انک لتصل الرحمه
پتا کې دا کوالټیز دي ډومبنه کوالټي چې ته صله رحمی ډیره کې دینه دا پته ولګی دا چې د پیغمبر ډومبه صفت سره د خپل رشتہ دارو سره روغه تاسو په خپل علاقو کې لیدل چې وجلې جوړې د ترزوي یې خوره یې تروري او چې کیسې د زمکه نو د خورونو سره او د ترونو سره ځکه صله رحمی نه کم ځای نه چې صله رحمی وته التنه برکت وزي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په پریکټیکل کارونه کې ټاپ کار څه دی صله رحمی نو زما ستاسو لپاره اپنانه کې دی دا چې د خپل رشتہ دارو سره به تعلق ساتو ولنه کله تصل الرحمه نو بیا وته سوی وتحمل الکلا پتا کې بل غټه خوبی دا چې پردي بوجونه وړي پردي بوجونه بل تاسو به ویډیو لیدلې اکبر خان ډیکټ ور کړو نو خلکو سکس لګیا دي دی ګریجی پخړی دي پښسر اغستې دي او سیلاب زدگان لوړي دا بوج دی ډیر شي خلقي چې سامان اغستې دي په دې سیلاب کې روان تاسو وینئ د خدمت والا د نور رضاکار تحمل الکلا بوج دې راغستې دي بل چاله وړي نو دا حضرت خدیجه به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې ته دا کار کین چې دا کار څوک کوي خدای هغه نبی عزت کوي دیو جن دا کم رضاکار چې په دې سیلاب کې لګیا دي خدای به چرته نه شرموي او دا د مبارکۍ قابل دي وتحمل الکلا بل وتسوي وتكسب المعدوم د بي اسرو اسرایتو ته پیسې ګټې په بي اسرو لګې نو هغه ولک راغې شونه خطه پروته ولې خپای پرنسپل صاحب د کالج نه راويستم ولې فیس مې نه اډ کړې پلار مې په بار دې پیسې نه را لېږي او مور غریبه مې کور جاړي وتكسب المعدوم دار چې ته وای چې دا فیس په دې زور کما لار چې د کله راولې غلې مال وایي دا غي بي اسرو اسرش وته کنه هغه ایگزام نه غیر استلو د حال نه تا حال ته بیا وردن نکو هغه چې کله پاس شي هغه ته یاد وي یاد نه نو بر الله لیکلی دي هغه یو کس نو هغه ډیر غریبو نو ډاکټري کوله نو سو سرونو اخبارونه خرڅول اخبار چې خرڅي نه پس په پیسې ګټي بیا بزی فیس پور کوي نو هغه بیا ورستو ډاکټر شو ډیر قابل نو هغه چون کې وګیو نو ساره چین اوس کله هغه سټوډنټ ما ته خبره کوله چین اوس کله په کلاس کې ودو نو هغه ټیچر پڑھائی کوله ته لخوا ورته نو موږ ودا ولې نه وی چې مې نه دیس چې نه سټوډنټ سره لخوا چې به سره کم ځستي چې سړی خپل کور نه اته ول راو باسه نه او په 2 روپے پیاله او پاورزو کې نو په 2 روپے پیاله نه هغه سره ټول 10 روپے نه هغه چې د 2 روپے په دې کې ورکړ دا خو باته پاتې شي وتكسب المعدوم دې ته وای چې اخبار والا چې کله راغې نو ابي ته ور وټکاو چې اخبار والا نو چکر پر راغې د لوګینا جوړتاو شو چارتاو شو نو خلکو تراجم شو نو ابي ډیر خيار وا اچ روته د مالدار خلکو د اخرزي چی کنه دا چې کله خيار دا بیا ډیر زیات فائدہ من ډیره فائدہ ورکړي شي الله دې چې وته کتل دې په پوښي دې زر کوړه نه وته دا او په راغستې دي 2 ګلاسا او جو په جګ کې به راغستې جو یو ګلاس چې 10 کله جو سترګې رڼا شي چې بل اس کله جو سترګې رڼا شي جو به پیژندل دا جو بیا تلې چې بیا تلې ایگزام زور کول جو ډاکټر شو چې ډاکټر شو جو فارسی سه وکړو سرجن شو چې څومره دی لوی ګندومره به بوډه کیږي کنه نو چې ابي بوډه شو هغه ته سټروک وشو مطلب چې فالج وته وشو نو هغه ته خو پته نه هغه دل راوړه نو دی غریب چې کم سرویس هغه له شروع کړل چې وته وکتل د په وریات شو هغه چې وته بیا وی چې تاسو را پیس کیږي ستا پیسې ډاکټر صاحب سوره کې ډیره مهرباني نو دوته ډیر خوږ جواب ورکو جست 2 glasses of milk which is already paid 2 ګلاس په یو چې هغه مال دې مخ کې راکړي چې تا ته یادي د خو خلقو نه خدای چې هغه ته پردي خو یادي وتكسب المعدوم وتقر الضيف او ته د ملمنو عزت کې وتعين على نوائب الحق او چې کله ډیزاستر راشي د حق ته طرف نه موږ دې تاسو وایو قدرتي دا بل ټکر سره تاسو وایي قدرتي افات حق قدرت ته وایي نوائب واقعات ته وایي کله چې قدرتي افات راشي بیا چې غرضو تم د ځان رسې او بیا ته ګوکن تم د ځان رسولې او بیا بټي او بشونه ته د ځان رسولې ځکه هغه قدرتي افات راغلي ته په ځان رسې کته چې وای چې زموږ په کې سکار دي نو د عربو یو مشر دی هغه وای हमें فلسطین سے کوئی غرض نہیں ہمارا کوئی لینا دینا نہیں میں فلسطین پہ کیا کرتا ہوں دا عرب شیخ ویلی او بیا په برتانیې کې چې بلوس کم جلوس وته یو بوډا انګريز دی په خله کې غاخونه نشته په خېټه کې کلمې نشته په دغه باندې په سټیک دغه باندې سټیک چې دی په هغه په لخت را روان دی او هغه وې زه د غزې د لپاره احتجاج کوم دې سړی له خدای د ایمان توفیق ورکي دی به جنت ته ځي او هغه بل سړی سکاري نشته ځکه چې هغه او تعینو علی نوائب الحق
ته د خلکو چې کله حق راشي مصیبت راشي باندې کې امداد کې. نو 4 پوینټ ایجنډا ما ته وپېژنده، یو به د میلمه عزت کو، یو به صله رحمي کو، او یو به چې په خلکو ډیزاسټر راشي هغې ته به ځان رسو، او یو بې اثرې چې موږ ته څوک میلاو شو د هغې به اثره شي. دا د پیغمبرۍ نه مخکې د رسول الله خو یو دې ته خدمت خلق وایي. دوه کارونه دي، خدمت خلق، هدایت خلق. خدمت خلق دغه او دا چې کوم منډې ترډې خلق وي، او هدایت الحق دا چې خلق نه پوهېږي ته یې پوه کړې، ته سبق وښیې. دا یو ټکی زه هم یو ورځ تاسو وجدک ضالا پسې فهدا. ان یو سړی د لار نه معلومه، هغه په دې نه پوهېږي چې پلس څه ته وایي، ته ورته پلس چلو خو. یو سړی ته ریسپیریشن چل نه ورته، ته ورته ریسپیریشن چلو خو. یو سړی ته د هیډ ډاون او هیډ اوپر نه پیژندو، ته ورته وښوو. یو سړی ته د مانځه چل نه ورته، ته ورته وښوو. یو سړی د اوبو څکل چل نه ورته، ته ورته د اوبو څکل چل. دا فهدا شو که نه. نو که سړی باشکټې ته ځي او هغه دیوانه به ته روان د شپې تیارې یا څوک نه، نو هغه خو به چغردو ته ورسي، خو باشکټه خو نه راځي. خو که لږ ورته تا وویل فهدا دې کو چې ډایورټ شه دې خوا دې غاړې ته ده، نه به زر ورسي. نو الله تا ته هدایت کوي، نو دې ته وایي هدایت خلق او خدمت خلق. دا دواړه ایٹ ا ټایم دي. د هدایت خلق د پاره به هم کار کې او د خدمت خلق د پاره به هم کار کې. ایز ا سټوډنټ او ایز ا ټیچر چې تعالی کوم کارونه پکار دي چې هغه ته د قرآن نه او د رسول الله د سیرت نه زده کې. پہلی بات یہ ہے چڑوں بنے وحی سوا در اثر تاسو ہے ایک نا سبق پڑھ لے نو په ورپسې بیا سو علم الانسان ما لم يعلم. دې کې دې ته پته لګي چې کم سبق نه پوهېږي نو ښه سوچ وکړه نو پوه به شې پې. ځکه الله وایي ته نه پوهېدې ما پوه کړې. پوښا په پینډالو، بیا پیراسټامولو، بیا په نولجینو، بیا ډایپیرانو، دا بدلیږي را بدلیږي، ته به ورسره ګرځې. مخکې وی کلایکونال خوره خېټه به دې ښایي، بیا وی کلایکونال خراب دي، نو بیا وی چې نه فلیجیل خوره، نو بیا به تا ته وایي چې انټامیزول خوره، نو بیا به وایي چې نه او آر ایس کا. نو دا د وخت سره به چینجز راځي. نو علم الانسان ما لم يعلم کې دې ته اشاره ده چې ته به ریسرچ کې کنټینیوسلی به کې. دریم نمبر پکې سو علم الانسان ما لم يعلم او علم بالقلم نو لیکې به سره لیپټاپ پکار دی چې نوټس پکایلی، سره کتاب پکار دی چې نوټس پکایلی، سره کامپی پکار دی چې نوټس پکایلی. تعالی د ټیچر چې کوم خبرې وکړي هغه لیکل پکار دی ځکه چې قلم به استعمالول غواړي کنه. علم الانسان علم بالقلم. نو دیو جن دا سبق شو د ماستر لپاره د سټوډنټ چې خو به اقرا کې کتاب بګوري، او دویم بدا چې ریسرچ وکړي، او دریم دا چې د قلم استعمال وکړي که ستا خپل کتاب ستا خپل دغه نه. دویم نمبر دا و چې شب و روز کې پراپر ډیسټریبیوشن. یو خبره ده کنه چې being in the moment دا یو پوینټ دی. being in the moment دی ته وایي چې ته کوم ځای چلته یې وې زه ولې نه وې ګوره ته په کمره کې ودوې او نو تا د شپې څه خوبونه لیدل، نو ته خو باشکټې ته تللی په خوب کې، نو ته خو چغرزو ته تللی وې، نو ته خو پکې ملیشیا ته تللی وې، نو ته خو پکې امتحان دی په حال کې ناست وې، نو دا خو ته په کمره کې یې بار ګرځېدې. خو چې ته ویښې نوم دا چل کې وې څنګه وی چې ته ویښې نو ستا دې ته فکر نه چې زه په کلاس کې یم، ستا دې ته فکر چې یاره پلاني به څه چل شوی، یاره چې پلاني له به موبایل راوړی چې ماله به یې راوړی که نه، یاره چې پلاني به روټۍ څنګه پخ کړي، یاره ما خو هغه ته ویلي چې ښه انتظام وکړه چې کړی ته هغه په سبق وایي او ستا فکر هلته ګرځي. نو څنګه چې په اوده وې نو کمرې ته دې فکر نه و، د کمرې نه بار ګرځېدې، نو څنګه چې ویښې نو تم بار ګرځې نه. بینګ ان د مومنټ نه بینګ ان د مومنټ دې ته وایي چې ته کوم ځای یې چې تا ته پته چلته. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بینګ ان د مومنټ چل موږ ته خو چې ته مونځ داسې کوه فصلي کانک تراه، ته مونځ داسې کوه لکه چې ته خدای وینې. فان لم تکن تراه فانه یراک، نو که ته خدای نه وینې نو هغه خدای ویني. نو په مانځه کې خلق څه چل کوي، سوچونه کوي. نو هغه مونږ وې کور جوړاو، نو دا ټولې کړکۍ د یو رکعت دي. ما چې به سوچ کوم ما به چې دلته کړکۍ پکار دي، سلام مې مو ګرځاو، ما به ترکانو ساتو دلته کړکۍ پکار ده. نو چې بیا بل سره رکعت مې وکړ ما به چې دلته کې خود روشندان پکار دی. نو هغه نو ما د هر رکعت نه په څوک چې آبادې کوي نو دا شرغولې چې خدای خاصه دي، نو هغه خدای دې آبادې زر کمپلیټ کړ، ټول منځونه را خراب کړو. نو خلق چې آبادې کوي نه هغه آبادی ته فکر هغه مون ته فکر نه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بینګ ان د مومنت نه ډاکټر صاحب چل خو هغه وی ګوره د دې ښه طریقه دا چې ته ډاکټر ته سرجن نو چې ته اپریشن کې کنه ته وایا ز پلانې ما فارسیس کړی دی، زه دلته کې دا سړي مال تنخواه راکړي، دا وی په خوله وایي چې فکر دي شو ته دا ما اوس نیډل هولډر راواغستو، دا ما اوس نیډل راواغستو، دا اوس د سټیچ ورکوم، دا سټیچ چې زه ورکوم نو د دې سړي دا بلیډینګ به بند شي. نو بیا به ته بینګ ان د مومنټ نه خو ته سوچونه بل ځای کې کله سندره وای کله سوی به او خدا قرآن غلط شو ولې وای زما فکر بل خوا تللی
نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلي بینګ ان د مومنٹ. نو پراپر ڈسٹریبیوشن آف دا ٹائم، پراپر ڈسٹریبیوشن آف دا ٹائم چې رسول الله کړو. عشاء کی نماز سے پہلے سونے کو پسند نہیں کرتے تھے، چې ماستن نمازنه چرته مخکې وده نشي، اور عشاء کی باتیں کرنا پسند نہیں کرتے تھے. الله کوئی موږ خو په هاسټل کې په کامروم کې د 12 بجو پورې ناسیو، نو رسول الله عشاء کے بعد باتیں کرنا پسند نہیں کرتے تھے. او بیا چې کله سٹارټ اخلي ورځې، نو سٹارټ یور ډے فرام گریټیټیوډ. یو خدا چې ورځ سٹارټ کې نو د الحمد نه بشورو کې، نو چې کله ویښ شنو سب وای الحمدلله الذي ارسل. ګوره بعد ما ماتنه گریټیټیوډ نه شروع کړه کنه. نو دویم نمبر بیا سي چې ربنا ما خلقت هذا باطلا، دا ارس ټیک دی. نو بیا به خیر اراده وکړي، نو شکل ته پاسه او ته دغه د کټ نه پاسه، نو الحمد خودی وی نو یو سٹارټډ یور لایف. او دا په کار دی چې فجر سے اب شروع کریں گے. څومره خلق چې دی هغه په فجر کې په پاکستان کې خلق ډیسپلین والا خلق فوجیان دي. د فوجیان هسپتال ته چې موږ بلو ټریننګ لڅو ملګری تلو، هغه به سار په شپږ بجې بزان رسې، چې سیول هسپتال دی 11 بجو پورې به یو کس نه، ځکه موږ ان ډیسپلین یو. باقی قومونه ډیسپلین دي. په یورپ کې چې موږ پاته بجې به سار بانګ وي، د سار بانګ لکه په 10 بجې بنور راخاتو مثلا، ځکه هلته کې هغه شپه به اوږده شوه. خو اب هم پاته بجې میټینګ و ټول یورپینس بالته. نو آپ اپنی کام کا سٹارٹ فجر سے لیں گے. نو چې کله ته د دې کټ نه پاسې بیا به چرته زیاده صورت تاسو وایي باتروم زنده باد. باتروم کې چې کومې شیشې ته ورته ودرېږې، نو وایي چېرته ځان ته بد ونه ګورې، وایي چې زه خیمه خدای را باندې ډېر رحم کړی دی، هر څه ټیک را کړی دی. نو حاجي صاحب وایي کما حسنت خلقي فحسن خلقي. وګوره خدای دا ښایسته دي، خو په دې کې دنه چې کوم ضمیر دی ښایسته کې داسې به نه وایي چې اوس دا مړه څنګه پوزه مې ده او دا مړه داسې سر دی او جا خو زه خو ښکلی نه یم او ویښته مې ټیک نه دي او سمارټ نه یم، داسې به نه وایي. کما حسنت خلقي فحسن خلقي. نو یو سٹارټډ فرام ګریټیټیوډ، یو سٹارټډ فرام شکریا. بیا چې راوځي او منزله ځې، نو په منځ کې وایي د مولوي صاحب سره یو ځای روانې وي څنګه وي دا مولوي صاحب ته خبرې دی ستا خلاف خدای ته شکایت کوي چې دا ما پسې چې شاته ولاړ دی دې څه وایي ارایت الذي یکذب بالدین، ورپسې څه دی فذلک الذي یذا شاته ملک چې ما پسې ولاړ دی دی کړی یتیم دی هغه ار ورځ د لتی په وخی د دم ګور د وراره ورېره دا ورورې مړ دی، هغه خپل ګور ته په خپل وای چې د خپل نه دی راکاګم او راکاګم د تا زمانه سو خلاصې دي سي کوي کنه. نو دا مولوی سے په حقیقت کې خدای ته د خلاف شکایت کوي. نو چې کله تا ته وایو کذ فذلک الذی یدعو الیتیم، ورپسې وایي ولا يحض على طعام المسكين. انت په بدغه کې په ګوکن کې خلق ته روټۍ نه رسیدلې او خلق وګي دي ځکه چې سوات سیلاب وړي دي او دې دلته په سواړی کې ناشته او خ ګران سيزونه خرڅي د چرته دا ونه چې غول یو تروړول کما ولا يحض على طعام المسكين. دا ټول مولان زماستا خلاف شکایت کوي چې ډاکټر سي مریضان ګوره پیسې ګټي او د دې سره ډوغم نشتا. نو دا په حقیقت کې ستا خلاف د خدای سره کیس جوړي او یا به ستا صفت کوي کفر از کته خسړې. نو بس وي وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض حونا. دا خسړې د عجزي کوي. واذا خاطبهم الجاهلون دغه ځکه په سوړې کې وته سړې ملو شو کنځلې وته وکړو نو ته سوي دا ستا صفت کوي. نو بی وذ د امام چاغې ته ولاړې او افټر چې کله موږ کې پراپر ډیسټریبیوشن اف د ټایم دی هغه نه چې پښینو رسول الله صلی الله علیه وسلم به صحابونو تاسو کا دې سوشل ګیدرینګ وي چې بیګا چا څه خوب لیدلې دي 50 دي او بیا دا چې ګران کار به سار وختي کې او ګران کا آسان کار به مازیګر کې لکه مازیګر ګران موږ چې په لسم کې وو نو موږ د میر تقمیر شروع مازیګر نه پس وي ٹھیک شو او فزیکس او کیمستري بم سار وي. نو دا ولي تا ته وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ګران کارونه سار کول او اسنه دا پراپر ډیسټریبیوشن اف د ټایم بکې. او بیا بل خبره پکې دا و چې سبق ورې لازمی دی فرض دی څنګه طلب العلم فریضه. وہ جب فریضه کا لفظ آیا تو آپ کی آپشن ختم ہو گئی. خدا وی نارینه به صرف کوي نه خبر خونه علی کل مسلمین و مسلمه. نو فیمیل دوی تاسو بم کوي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مدینه ته لاړ په مدینه کې ډومبه کار څه کړو مرکز جوړ کړو ته سوې مسجدي نبوي. په مسجد نبوي کې لاول مدرسه جوړه کړې و هغه ته سوې اصحاب صفا. نو یونیورسيټي جوړه کړه ریزیډنشل یونیورسيټي وا صحابه بالته اوسېدل
او بیا زنانو د پاره تعلیم دا وکړو چې حضرت بیبیان دي هغه ټیچ کوي او هغه بیا قوم ټیچ کوي. نو د عائشه به کور ځان له مدرسه ده او د نور د صحابياتو کومره ځان له مدرسه دي. نو فیمیل او میل دواړو تعالی کل مسلمین و مسلماتین وی بیا سره وی موږ بوډاګان یو موږ سبق وایو وی صحابه ټول مشرانو تاسو خیال لرئ چې لکه صحابه ایمان پر رسول الله را ایمان پر رسول الله صلی الله علیه وسلم راوړي نو ایج به زیات نه وړو خو په ډیر کمو نو چې غلو په امام را ایمان راوړي هغه غټ غټ کسان شو. بیا حضرت عمر صاحب زکوي وی صحابه په لویوالي سبق ویلو دي ته سوې تعلیم بالغان. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت ابوبکر صدیق حضرت عمر فاروق رضی الله عنه وی خلق سبق زکه په بوډاوالي کې زکه چې صحابه په بوډا په مشرای کې سبق زکړو نو په دې نه خلاصيږي. نو کو تبلیغیان درس کی جو هغه ته کینا جو کو چرته مولانا اسماعیل لغړی او هغه چرته درس کی جو هغه ته کینا نو ستاره غوګونه دي ته بسنه نه وځي نو څه به زده کې کنه. نو کوته نسواراله صرف توکي او چې دا په دې ځای د اساسي نو ته خو استکار نه زکه چې تعلیم بالغان تنه کې نو کو فرض کتر ډیسیبل یا بکونه یا بسې وړونه. نو حضرت صحابي چې کوم عبد الله ابن مکتوم هغه دومره سبق ویل او غړوندو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدینې نه ته نغې د مدینې گورنر کو نو نالایق ناپوه سره خو څوک نه گورنر کوي. نو مطلب دا چې دې ته تعلیم معذوران وای. او بیا دا چې دا کم خلق نه دي مایګریټر دا چې کم بيزو میزه راوړي د کلام نه دي ته موږ سوایو نوم درځي شپنکی نه چې کډوال لفظ وایو کډوال کنه دا کډوالو د پاره حضرت عمر سے سپیشل ټیچر ساتلو دین تاسو ته پوسوګی دا چې پیزي روانه کړي لګو سره لاړ شه او ته وای سبحان الله نه ورځي وای الحمد وای نه راځي وای دو 4 او 4 ته 8 دا ولم نه ورځي ځکه هغه غریب سکول سو وای اخو وسلا شو کلام ته او چې کله بیا جمعيږي نه بیا ورازي. نو د دې غریب سبق د استاد ذمہ ده. نو حضرت عمر فاروق څنګه دې لپاره سپیشل ټیچر ساتلو چې سواړی کې دې سټې کوي دا ټیچر برور سي نو دې به ته سبحان وخی نو چې کله تو تعالی ته ورسي نه به ته الحمد وخی نو چې کله بیا پنجاب ته ووړي نو دې تنظیم وکړي چې تعلیمي دغه چې دا کډوالو کوچیان وته وای کنه دې کوچیانو لمم د سبق تنظیم کې چې هیڅ وخت سپیر نه نو سبق ډیر زیات ضروری او پکاره چې ماته سبق وایو. اوس استادان له سبقار دي استادان له پکاره چې په خپل شاګردانو کې یو څو خوینه پیدا کی او رمبه خویدا دي 4 کار په خپل کې لکه زدي کورسې ته راځم ته نه ډاکټر ته ملمای نو تیم وته نه لاس کې اما ته لاس کې نو کار غریبات نه نه ته راشه کورسې اوچته کا نو ته اوچته کا نو هر کام خود کرے مونږ چې وای سکاوټ نو بیا سړی ته خلګي په کوته په پبلک سکول کې ولکانو اپاغي باندې ځای جارو کا جو په ویډیو به ورکړي به ګوره دور ظالمان دي دا ظالمان نه دي دا ټریننګ ورکړي دي خلکو لا چې اپنا کام اپنے ہاتھ سے کریں. دیو جن خپل بچو ته وای چې خپل بیډ په خپل دغه کې برابرې سار چې پاسې نو خپل بیډ په خپل راټولې او چې کله ته خپل پیسې خپل پای د خري سپلو سره بچل کې پیزار په خپل به پالش کې او کو فرض کته دغه ته روټي دی خوړه خپل پلیټ بس کې خپل به یې عمران خان سے بات ته چې پلیټ کې خپل ولاړو ته هم پلیټ کې ولاړې پلیټ پر سره تا ته په دې ځان بدخاري هغه سړی خبره کوله زموږ واړه دوره بیکاره دي چې میلمه ډوډۍ وخوره بارې په دې ګیټ کې لوخي کیدي نو دا لک په دې خبراړي خدا دن نه دا لوخي نه راوي کوتا وته چې بوجي دغه ته وسه ماشين ته نو هغه ته ځان بدخاري خزه په پی سي کې مازه بلکه ماشين ته بوجي وړم اکتا وی چې می خلا تا ټانټي واچوا نو ټانټي وته نه چیندا وته تا چل نه خوله نو آپ اپنا بچوں کو سکھائیں کہ وہ اپنا کام خود اپنے ہاتھ سے کرے. دریم نمبر خبردار چې ان میں مثبت سوچ ډاله مثبت سوچ به ته چار شي هغه شي لا هر شي له پازیټیو رنگ ورکه لکه دا ګلاس ته پدې کې وبنښتا و دا چې سه وای چې پدې کې خونی مې وبښتا زما په شان نیگیټیو سوچ ولې مړه پدې کې خونی مې نشتا نو چې دې سوای چې نشته دې سوال نه وای چې دې کېشتا چې کله ته مثبت سوچ کینو ارله بتا ته پازیټیو ریزلټ ملاويږي نو په خپل شاګردانو کې دا صفات واچوي چې هغه ارشي لکه شړې ته سلام وکړو ناغوان اورید یاره ویلو د پلانې زوی دی ګوره سلام نالي نابولوي مړه خو نه به یې اورېدلي نو نه به یې اورېدلي ښه نه دی چې ته په دې په ځای ووایې نو دې وجه نه ما په دې دغه کې په تبلیغیانو یو کتاب دی فضایل صدقات ورته وایي دا موږ سم په یاد کړی نو په هغې کې لیکلي چې یو سړی په غلطۍ وینې نو ته وله څلوېښت باندې جوړېږه نو هغه یو ښکلی سړی و نو هغه مونږ ډاکټران ورغلل نو هغه د خپل ځای نه پانسېد ټول سره سلام وکړو نو زموږ ډاکټرانو یو کس وی یاره دا غټ متکبره دی
ګوره موږ سره اړو صدقه ونړه نو ما ته ما خو په ځالې صدقات ویلې اما هغه پکې لیکل چې سلويخ باندې جوړ کړم زه خو لا باندې جوړوم وجودي غټ ته غالبا زنګونان به خرابي چې دې پاسینو پړق پکې کېږي ما دې تار شي لوي چې ګوره مې سره تخیم کنه چې هغه بیا زموږه کورونو ته راغلی نو چې زموږ ورلو موږ سره اخیری سلام کوو دوره بوجه راوسته وی ډاکټر صاحب دا زنګونان مې خراب دي او دا ګولې خورم زه به خګه کنه ما غوته مې تا ته باندې نو مثبت سوچ به ډېر خې په خپل شاګردانو کې چار شي لکه مثبت رنگ ورکې نو ډېرې خرابې خبرې و پاسانه باندې ختم شي او بیا بل خبره ده چې ستا په دغه کې دی چې ته بعضی کارونه دي سي دي چې هغه ته ونه کې او هغه داري سماج کو دینے والے بنو لینے والے نہ بنو دا زموږ د پاکستانیانو یا د امت غټه سانحه ده کہ ہم لینے والے بن چکے ہیں ید العلیا خیر من ید السفلا رسول الله ویلو پاسانه لاس دلاندنی نه غوري دیو جن اجیان الاجل چې خلق زی پای کې دوه صفاتونه یو خو مالداری لس لک روپۍ چې سړی حج لور کوي او کور سره یې نو مالدار شو کنه نو چې مالدار شو دویم دا خسړی خراب سړی څه چې حج لسی خو دې چلته لاړ شي او عرب بیا بسکټ ارتا وي نو دې په ورمنډي وي جولې ته ډکې دا ولې یہ لینے والا بن چکا ہے اس کو شرم نہیں آتی وہاں پر نو بیا وی ډیر شي وبو مې دل راوړې نو تا خپل عزت په داو لگاو کو چې بیا سیلاب راشي نو سیلاب وته غدېزونه تاسو کوي غدېزو کې چې په کوم خلکو سیلاب راغله اپ کې ورکتی په کوم چې سیلاب نشته اپ ورمنډي کې د چاکور چې نه درتاو شي وي زما کور ارتاو شي د چاکر چې ارسه شي وي زما کرے هیڅ نشته او دیو جن چې کوم انجوز راځي نو هغه غریبانان یریږي چې کوم بیزتی بن کیږي ځکه جامع براله شلې ولی امت لینے والا نہیں دینے والا نہیں ہے لینے والا بن چکا ہے دیو جن دیو استادانو دا فرض دی چې خپل شاګردان دینے والا جوړ کی لینے والا یو څو خبرې دي چې دا غینه بزان بچکو سرور ګناونه په من کې ډیر زیات دي نمبر 1 جھوٹ بولنا په فیسبوک باندې چې ته فارورډ کې نو ته جھوٹ فارورډ کې دې ته موږ سوې فیک نیوز وته په خپل وایو موږ ته ځان په هیڅ بد نخکاری هر ناروا خبره کو بیا ورستو وایو موږ ته په سوچ کاو کنه دیو جن حدیث کې رسول الله موږ ته ویلو لا تکلم بکلام تعذر منه غدا دغه خبره مکو چې سبا وای چې را آی ام ساری نو دیو جن جھوٹ کا د جھوٹ نه بزان ساتو دا یو شوا دویم نمبر خبره ده چې موږ سچل کو وخت ډیر ځای کو ټیم موږ ډیر ځای کو بس ته خبرې دي ارڅ چې کې نو تا فروټفل نه پروډکټیو نه نو ارزه چې ته ناسه قل دا قرآن کې موږ ته ویلو چې قل ما عند الله خیر چلو ورزي سورۃ جمعه ده من اللهو تاسو کوم لبه مبه کوي اسناسه سکه غپ لګو سکه کیرم بورډ کو سکه غوته کو هر هغه شی چې پاکستان د وجود فائدې اسکه مونږ یو بل ته قصې کولې ټول شپه قصې کې نو دغه وخت ځای کولې او غټه بیماری ده نمبر 1 ما جوټ وي دویم ما وخت ځای کوي دریم نمبر شي ته ایروګنټ هر سړی مغرور دی او غوسناک دی نو ستا موټر سایکل زما د موټر سایکل سره وځنګید زه هم ستا دي سي حکم دا ستا غلطي ده اته استاد دي سي حکم ستا غلطي ده هیڅ نه دی ویلي چې زما غلطي ده ازایبه خیر شو نو یو موټر سایکل خطر روان دی نو بل ټرک ته نو ټرک اوچتی نو هغه یو کډه ده دا ټرک هم د کډې نه ځان بچ کی موټر سایکل هم ځان بچ کی خدا موټر سایکل والو نسبتا زیات ګناګاری دې ټرکونو والا نه نو چې دې په دغه ځای کې اوځه شوند موټر سایکل خو خطر دی نو دې هغه ته وای چې بد خنزیر استا دي سي حکم هغه ته دا وای د پلانیز بچیا هغه کنزل وته کې دا ولې په دا دواړه ایروګنټ دي نو دا په دې قوم کې ډیر زیات دي دیو جن په کیژوالټي کې د موټر سایکل اکسیډنټ ډیری او په عدالت کې د دې خلکو کې سونه ډیری نو راځي چې د خپل قوم د دینه چې غوسه کېږه ما ذکر غوسه په څه شي ضروری ده معافي ضروری ده محبت ضروری ده رسول الله مونږ ته دا خولو او اخیری خبره ده چې مونږ دیکاوه ډیر کو مې همې دیکاوه کې مرض لګي ہوئی ہے دیو جن مونږ 10 روپے جوړ کو نوم لاول په ویډیو جوړه بیا چې زه تعالی پیسې درکم زوګه چورګه چ اخبار والا راشي ورګه چې هغه دغه والا راشي میډیا والا راشي چې هغه نه راغلي نو هیڅ کاربانه کې اوس خلق دومره اخواته لري پسې چې ما یو عالم لیدل زه ډیر خپه شوم چې په مدینه کې په منځو ولاړو ویډیو ورکړو وې زمونږ کو بیا په مدینه کې بل چا سره ولاړ زره پلاني سره ولاړ بیا چې طواف کوي زه طواف کوم نغه یو سړي ډوډۍ وکړې و نه هغه ډوډۍ هغه تصویر ورکړو نو ما وته وی چې حدیث ته چې من تصدق یرائی سوق چې خیراتی چاله څه ورکړي صدقه یا هدیه ته جوړې وکي امیل مانه راولې خو یا به صدقه یا به هدیه دا یو نیکی کار دی خو ته دومره ریا کې چې ما خلق ته چې ما دوره میلمانو خو چې تا ویډیو وکړه نو تا خو امریکای ته ولې ګدا شه چې دې ته به تسوي نو فقط اشرکا دې سړي شرک وکوندا ته شرک کې کنه
نو دیکاوی او بل مرض دی دا څلور کارونه به ځان ساتو ډېر به غوسه کېږو نه ډېر به دروغ نه وایو او ډېر به وخت نه ضایع کوو او ځان به د ریا نه ساتو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم باره کې موږ ته الله ویلو وان لکم فی رسول الله لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه اسوه نمونې ته وی یاد ساته چې ته په سواړی کې درزیله یو نمونه د وسکټ یا د کوټ ورکې او هغه د هغې کوټ مطابق تاله کوټ جوړ نه کړي ته یې چېرته نالې تا چې جاپاني ماډل موټر ویلو چې ماله دا راوله او هغه د بل راوستو ته یې بالکل نالې د دې وجې نه څنګه چې الله اسوه نمونې ته وایي الله هم سیمپل را لېږلی دی چې تاسو به په دې طریقه کارونه کوئ چې نه زه یې چېرته نه قبلوم ته خو وسکټ نه قبلې نو هغه به ستا عمل څه قبول کړي نو که خپل عمل قبلول غواړې نو په دې پیمانه باندې به ناپ کې که په دې فټو نو قبول بشي او که په دې فټ نو نو قبلېږي نه دا د سیرت یو غټ پیغام دی راځئ چې خپل اعمال ټول د سیرت مطابق کو اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين